السلام علیکم زمانم سارا گل نه زد سوات یونیورسٹی د زوالچی ډپارټمنټ سټوډنټ ایم جینن په سوات یونیورسٹی کې ایکسپو ارینج شری دا نو دا غین مونږ ډیر زیات خوشاله شو مونږ ډیر انجایمنت وکړو د دې ایکسپو نه مونږ په کې ډیفرنٹ سټایلز چې دی هغه هم لګولې د زوالچی سایټ نه او د جیم کلب سایټ نه دا مونږ سټایل لګولې دي دا کم سټایل کې چې زو سپیل حال ولاړ ایم دا کامیاب جون پروګرام سټایل دی د پرایم منسٹر سایټ نه چې کم پروگرام ارینج شوی دی هغه دی او کم ډیفرنٹ سکالرشپس چې راځي زموږ د پرایم منسٹر سایډ نه چې کله مونږ په دې کامیاب ژوند کې انټرنشپ وکړو نو مونږ هغه ډیفرنٹ سکالرشپ ته بیا الیجیبل یو او دې د وجې نه مونږ ټیلنټ سایډ ته هم تللی شو ډیفرنٹ ډیولپمنٹ سکلز چې کوم دي هغه سایډ ته تللی شو او ډیفرنٹ ځای نه چې دی هغه ته وزیټ کولای شو. تھینک یو سو مچ.